بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وای. راځو نن ورځ سی پلس پلس کې دوه دانې ابجکټس موږ تاسو وایو، سی اوټ او سی ان باندې موږ تاسو خبرې کوو. یعنی موږ تاسو دا پیژنو چې سی اوټ د څه په خاطر استفاده کیږي یا مثلا سی ان ابجکټ د څه په خاطر استفاده کیږي. اصلا کې سی ان او سی اوټ زیات استفاده کیدونکي ابجکټس دي. په سی پلس پلس پروګرام کې موږ تاسو د دې څخه زیات استفاده کوو. سی اوټ موږ تاسو وایو چې د ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر استفاده کیږي او سی ان چې د زموږ سره د کیبورډ څخه د ویډیو اخیستلو په خاطر استفاده کیږي. دغه دوه دانې ابجکټس دي زموږ سره په آیسټریم هیډر فایل کې معرفي شوي دي. د دوی تعریف چې دی د دوی ډیفینیشن په آیسټریم هیډر فایل کې شوی دی. نو مخکې د دې چې موږ تاسو سی ان او سی اوټ په خپل پروګرام کې استفاده کوو، لومړی موږ تاسو په هغه پروګرام کې باید آیسټریم هیډر فایل انکلود کو اډ کو. نو کچېرې تاسو آیسټریم هیډر فایل په خپل پروګرام کې اډ کړلو، له هغه وروسته تاسو کولای شئ په خپل پروګرام کې ل سی اوټ او سی ان ابجکټس څخه استفاده وکړئ شئ. مخکې مو هم ویل سی اوټ دا سبجکټ ته چې زموږ سره په سکرین باندې ډیټا ډسپلی کوي، یعنی سی اوټ سکرین ته یا مثلا مانیټور ته ډیټا لګي. یعنی کچېرې غواړئ تاسو سره په سکرین باندې ډیټا ډسپلی شي، نو د ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر که هغه هر ډول ډیټا وي، که هغه مثلا انټیجر وي، کریکټر وي، پلوټ وي، یا مثلا یو میسیج وي، سټرینګ ډیټا وي، نو د ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر زموږ سره ل سی اوټ ابجکټ څخه استفاده کیږي. بل زموږ سره سی ان ابجکټ ته یعنی سی ان معنا یعنی سی ان تلفظ کیږي، په دې شکل سره موږ تاسو هغه لیکو. یعنی کچېر غواړئ تاسو په سی پلس پلس پروګرام کې د کیبورډ څخه یو ویډیو واخلئ، انپوټ کړئ، د دغه ویډیو د اخیستلو په خاطر ل سی ان ابجکټ څخه استفاده کیږي. یعنی عموما کې موږ تاسو کپلنډ ولوایو سی اوټ ابجکټ د زموږ سره په سکرین باندې ډیټا کوي او سی ان ابجکټ د زموږ سره د سکرین څخه البته د کیبورډ څخه یو ویډیو اخلي. نو سی اوټ موږ تاسو په دې شکل سره معرفي کوو. لومړی سی اوټ کیورډ لیکل کیږي، له هغه وروسته دوه دانې لیس ان ساين لیکل کیږي، یعنی دغه د موږ تاسو انزرشن اپریټر هم وایو، یعنی انزرشن اپریټر. یعنی لومړی تاسو سی اوټ کیورډ لیکئ، له هغه وروسته دوه دانې لیس ان ساين یا انزرشن اپریټر معرفي کوئ، له هغه وروسته کومه ویډیو چې تاسو غواړئ په سکرین باندې د ډسپلی شي، له هغه وروسته تاسو هغه ویډیو لیکئ، په اخر کې تاسو سیمیکالن لګوئ. دا په دې معنی چې زموږ سره دغه سټیټمنټ څنګه شول او پای ته ورسېدلو. نو سی اوټ په دې شکل سره موږ تاسو معرفي کوو. بل زموږ سره سی ان سینټیکس په دې شکل سره ده چې لومړی موږ تاسو سی ان کیورډ لیکو، له هغه وروسته دوه دانې ګریټر دین ساين یا ګریټر دین سمبولونه لیکو، له هغه وروسته موږ تاسو وریبل معرفي کوو. یعنی دا په دې معنی کومه ویډیو چې تاسو کیبورډ څخه اخلي، د هغې ویډیو د اخیستلو لپاره مخکې باید تا یو وریبل معرفي کړی وي، تر څو په هغه وریبل کې تا هغه ویډیو څنګه کې سټور کړي. نو مخکې موږ تاسو لومړی سی ان کیورډ لیکو، له هغه وروسته دغه ګریټر دین ساين لیکو چې دغه ته موږ تاسو ایکسټراکشن اپریټر هم ویلی شو. یعنی دا زموږ سره چې دی ایکسټراکشن اپریټر ورته ویل کیږي. یعنی سی ان کیورډ له هغه وروسته ایکسټراکشن اپریټر، له هغه وروسته تاسو وریبل معرفي کوئ، په کوم وریبل کې چې تاسو هغه ویډیو څنګه کوئ سټور کوئ. نو سینټیکس په دې شکل سره دی. لکه فرض کړئ زه غواړم یو سمپل پروګرام ولیکم، په دغه پروګرام کې زه غواړم یو چې کله دغه پروګرام زموږ سره کمپایل ان رن شي، یو سمپل میسیج موږ تاسو ته څنګه شي ډسپلی شي، یا مثلا یو ویډیو د موږ ته په سکرین باندې وښایلی شي. نو لومړی موږ تاسو دغه هیډر فایل اډ کوو، یعنی موږ تاسو وویل چې کله تاسو د سی ان یا سی اوټ څخه په خپل پروګرام کې استفاده کوئ، نو تاسو باید دغه د آیسټریم کوم هیډر فایل چې دی هغه په خپل پروګرام کې انکلود کړئ. نو موږ تاسو هغه څنګه کړو، انکلود موږ کړو او بیا موږ تاسو لیکو چې یوزینګ نیم سپیس std. اوس فرض کړئ زه داسې یو پروګرام لیکم، کله چې زموږ سره دغه پروګرام رن شي موږ ته د یوه ساده ویډیو په سکرین باندې څنګه شي ډسپلی شي. نو موږ تاسو مخکې وویل چې د ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر ل سی اوټ ابجکټ څخه استفاده کیږي. لکه نو موږ تاسو لومړی سی اوټ ابجکټ معرفي کړلو، سی اوټ کیورډ موږ تاسو ولیکلو، له هغې وروسته دوه دانې لیس ان ساين معرفي کوو، له هغې وروسته کومه ویډیو چې ته غواړې په سکرین باندې ډسپلی شي هغه ویډیو ته لیکې. فرض کړئ زه غواړم په سکرین کې زموږ سره دغه 20 ویډیو څنګه شي ډسپلی شي، نو موږ تاسو هغه په دې شکل سره لیکو سی اوټ، بیا موږ تاسو انزرشن اپریټر لیکو، له هغې وروسته موږ تاسو هغه ویډیو معرفي کوو، په اخره کې موږ تاسو دغه سیمیکالن لګوو. دا په دې معنی چې دغه سټیټمنټ زموږ سره څنګه شولو پای ته ورسېدلو. نو موږ تاسو کله چې دغه پروګرام له دې ځایه کمپایل ان رن کوو، زه راځم دا لومړی موږ تاسو سیو کوو دغه پروګرام ډسپلی په نامه باندې. کله چې دغه پروګرام زموږ سره کمپایل شي او رن شي، نو موږ ته په سکرین باندې هغه ویډیو څنګه کېږي ډسپلی کېږي. ګورو زموږ سره دغلته په سکرین باندې دغه شل ویډیو څنګه شوله ډسپلی شوله. نو د دغه ډیټا ډسپلی کولو په خاطر موږ تاسو ل سی اوټ کیورډ څخه استفاده کولی شو.
البته د سی اوټ ابجیکټ څخه موږ تاسو استفاده کوو. نو دلته موږ تاسو کولای شو هر ډول ډیټا چې وي کا مثلا پلوټ ډیټا وي هم تاسو کولای شئ هغه څنګه کې په سکرین باندې وښایئ، یا مثلا تاسو سره یو انټیجر ویلیو وي یا مثلا تاسو سره یو سټرینګ ویلیو وي، یعنی په دې شکل سره تاسو کولای شئ د سی اوټ ابجیکټ په ذریعہ هر ډول ویلیو څنګه کې ډسپلی کړئ. که فرض کړئ زه غواړم چې دلته زموږ سره یو میسج ډسپلی شي په دې شکل سره، کله چې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کو نو دغه یعنی دا زموږ سره سټرینګ ډیټا ده، یعنی دغه سټرینګ ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر موږ تاسو د سی اوټ ابجیکټ څخه استفاده وکړه. دلته زموږ سره ځینې خبرې مهمې دي، لکه فرض کړئ تاسو کولای شئ په یو سی اوټ سټیټمنټ کې زیات انزرشن اپریټر یا مثلا زیات لیسټینګ ساين څنګه کوي معرفي کړئ. اوس فرض کړئ زه غواړم دغه میسج سره په څنګ کې زه یو بل میسج هم ډسپلی کوم، نو موږ تاسو یا مثلا یو بل ویډیو زه ډسپلی کوم. فرض کړئ زه دلته لیکم چې ویلکم، مثلا دلته یو انټیجر ویډیو معرفي کوم، نو په دې شکل سره موږ تاسو کله چې یو بل ویډیو معرفي کوئ نو تاسو دغه سټرینګ وروسته بیا لیسټینګ ساين لګوئ، لاګه وروسته تاسو هغه ویډیو معرفي کوئ، نو دغه ویډیو سره په څنګ کې زموږ سره هغه دغه سټرینګ سره په څنګ کې زموږ سره دغه ویډیو هم څنګه کېږي په دې شکل سره ډسپلی کېږي. اوس که فرض کړئ تاسو غواړئ دغه ویډیو وروسته یو بل سټرینګ تاسو غواړئ چې په سکرین باندې ډسپلی شي، نو د هغې وروسته موږ تاسو د هغې لپاره موږ تاسو بیا څنګه کوو، دوه وارې لیسټینګ ساين یعنی دغه انزرشن اپریټر معرفي کوو، د هغې وروسته کوم میسج چې ته غواړئ چې ډسپلی دي شي د هغې میسج طریقې، مثلا زه لیکم چې ویلکم ټو سی پلس پلس کلاس، یعنی دغه میسج زموږ سره په دې شکل سره ډسپلی شي. ګورو زموږ سره هغه میسج هغه ډیټا یعنی دا زموږ سره سټرینګ ډیټا ده، دلته زموږ سره یو انټیجر عدد دی او بیا زموږ سره یو سټرینګ ویلیو ده. دغه موږ تاسو د سی اوټ ابجیکټ په ذریعہ په دغه شکل څنګه کړل موږ تاسو ډسپلی کړل په سکرین باندې، نو د دې لپاره د سی اوټ ابجیکټ څخه استفاده کیږي. بل ضروري خبره دلته ده، لکه فرض کړئ تاسو سی اوټ ابجیکټ چې دی زموږ سره د ډیټا د ډسپلی کولو وروسته کوم لاین نه برې کوي، لکه فرض کړئ زه دلته لیکم چې ویلکم، دا موږ تاسو ولیکل، له هغه وروسته زه غواړم چې دلته یو بل میسج څنګه شي ډسپلی شي په سکرین باندې، لکه مثلا موږ تاسو لیکو چې ویلکم ټو سی پلس پلس کلاس. اوس موږ تاسو دوه دانې میسجونه څنګه کړل دلته ولیکل، یعنی دوه دانې میسجونه موږ تاسو معرفي کړل. زه غواړم چې دغه میسج زموږ سره د سی اوټ ابجیکټ په ذریعہ ډسپلی شي، بیا زموږ سره دغه میسج څنګه شي ډسپلی شي. اوس کله چې موږ تاسو دغه پروګرام کمپایل ان رن کو ګورو زموږ سره هغه پروګرام په یو لاین کې څنګه شولو ډسپلی شولو، یعنی زموږ سره ولیکل شول چې ویلکم ټو سی پلس پلس پروګرام. اوس موږ تاسو دلته دغه لومړنی میسج په یو سی اوټ کې معرفي کړو او د بل میسج موږ تاسو په بل سی اوټ کې معرفي کړو، خو دلته دواړه میسجونه په یو لاین کې راغلل، نو موږ تاسو مخکې وویل چې سی اوټ د ډیټا د ډسپلی کولو وروسته کوم لاین نه برې کوي، نو ته باید هغه لاین څنګه کې په خپله کریټ کړې. نو موږ تاسو مخکې ویلي چې د لاین د برې کولو په خاطر د اینډ ال منیپولیټر څخه استفاده کیږي، یعنی دغه منیپولیټر په ذریعہ تاسو کولای شئ یو لاین څنګه کوي کریټ کړئ. نو موږ تاسو کله چې دلته لاین کریټ کوو نو موږ تاسو بیا دغه د انزرشن اپریټر لګو، د هغې وروسته موږ تاسو دغه اینډ ال منیپولیټر استفاده کوو. دا په دې معنی چې زموږ سره لومړی دغه میسج لیدلی کیږي، له هغې وروسته یو لاین برې کیږي، له هغې وروسته دغه میسج زموږ سره څنګه کیږي پرنټ کیږي په دوهم لاین کې. نو په دې شکل سره موږ تاسو هغه لاین څنګه کړلو بریک مو کړم، یعنی که چېرې غواړئ تاسو لاین بریک کړئ د لاین بریک کولو په خاطر له اینډ ال منیپولیټر څخه هم استفاده کیږي. همداشان د اسکیپ سیکوینس اپریټر موږ تاسو ورته وایو چې هغه موږ تاسو د بیک سلش ان په ذریعہ هم څنګه کولای شو لاین بریک کولای شو، یعنی دغه اپریټر په ذریعہ هم تاسو کولای شئ، یعنی دا زموږ سره دغه علامه چې د بیک سلش دی بیا زموږ سره ان کریکټر دی، یعنی په دې شکل سره هم تاسو سره په سی پلس پلس کې یو لاین څنګه کېږي بریک کېږي، یا لکه اینډ ال په شکل دا هم استفاده کېدلی شي. یعنی دا په دې معنی چې لومړی زموږ سره یو میسج څنګه کېږي پرنټ کېږي، له هغه وروسته یو لاین بریک کېږي، په دوهم لاین کې زموږ سره دغه میسج پرنټ کېږي په دې شکل سره. نو موږ تاسو ګورو چې زموږ سره لومړی ویلکم، بیا په دوهم لاین کې زموږ سره ټو سی پلس پلس دغه میسج څنګه شولو ډسپلی شولو په دې شکل سره. نو دا زموږ سره سی اوټ، یعنی سی اوټ موږ تاسو په دې شکل سره استفاده کولی شو. بل موږ تاسو وایو چې سی ان زموږ سره داسې ابجیکټ دی چې فرض کړئ موږ تاسو داسې یو پروګرام لیکو چې په هغه کې زموږ سره دوه ویډیوګانې له یو بل سره جمع شي. نو که چېرې مثلا موږ تاسو په دې شکل سره هغه ولیکو، نو دوه ویډیوګانې په خاطر موږ تاسو لومړی یو وریبل معرفي کوو، فرض کړئ انټیجر ایکس موږ تاسو یو ویډیو اساین کوو 50، فرض کړئ زه راځم د دې ځای یو بل وریبل معرفي کوم انټیجر واي.
وای ته پرس کې موږ تاسو یو بل ویډیو اساین کوو پورټي. اوس زه غواړم دغه دوه ویډیوګانې د یو بل سره جمع شي او مختلف سکرین باندې څنګه شي ډسپلی شي. اوس پرس کې موږ تاسو x + y یعنی سی اوټ لیکو، بیا x د y سره څنګه کوو جمع کوو ترڅو موږ سره دغه x د y سره جمع شي او بیا موږ ته په سکرین باندې ډسپلی شي په دې شکل سره. اوس کله چې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کوو ګورو زموږ سره x د y سره جمع شو، بل اخر هغه نوی کومه ویډیو چې هغه زموږ سره څنګه شوله په سکرین باندې ولیدل شوه، یو بل سره جمع شول په دې شکل سره. اوس هر ځل چې موږ تاسو دا پروګرام کمپایل ان رن کوو همدغه ویډیوګانې موږ سره جمع کیږي او موږ ته بیا په سکرین باندې ښکاره کیږي. نو کچېرې مثلا تاسو څوک وایي چې ما ته داسې یو پروګرام ولیکه چې زه د کیبورډ څخه یوه نوې ویډیو هر ځل واخلم او هغه ویډیوګانې د یو بل سره جمع شي، یعنې د کیبورډ څخه دا ویډیو واخیستلی شي. اوس فرض کړئ موږ تاسو x ته یوه سټاټیک ویډیو څنګه کړې ده اساین کړې ده او y ته هم موږ تاسو یوه ویډیو اساین کړې ده. اوس فرض کړئ کچېرې موږ تاسو داسې یو پروګرام لیکو چې د کیبورډ څخه دغه ویډیوګانې واخیستلی شي، نو د هغې د کیبورډ څخه د ویډیوګانو په خاطر موږ تاسو بیا څنګه کوو د CN object څخه استفاده کوو. یعنی CN داسې object ده چې موږ تاسو د کیبورډ څخه د هغې په ذریعه یوه ویډیو اخیستلی شو. فرض کړئ موږ تاسو CN په دې شکل سره هغه سینټیکس ویلی و چې لومړی موږ تاسو CN البته کیورډ لیکو، له هغې وروسته دوه دانې ګریټر دین ساین معرفي کوو، له هغې وروسته وریبل نیم لیکئ. فرض کړئ که چېرې غواړئ چې دغه x د یوه ویډیو واخیستلی شي، موږ تاسو دغه x څنګه کوو دلته دغه ویډیو موږ تاسو لرې کوو. یعنی دغه x ته زه غواړم د پروګرام اکزیکیوشن په وخت کې یوه ویډیو اساین کړم، د کیبورډ څخه دغه ویډیو واخیستلی شي، نو موږ تاسو هغه په دې شکل سره معرفي کوو. CN لیکو، له هغې وروسته دغه ایکسټراکشن اپریټر لیکو، له هغې وروسته دغه وریبل نیم لیکو. فرض کړئ موږ تاسو x ته یوه ویډیو غواړو چې وایخلو د کیبورډ څخه، یعنې دلته د کیبورډ څخه یوه ویډیو اخیستلی کېږي، په x کې څنګه کېږي سټور کېږي، اخر کې موږ تاسو دغه سیمیکالن لګوو. دا په دې معنا چې زموږ سره دغه سټیټمنټ پای دی. اوس فرض کړئ د y لپاره موږ تاسو یوه ویډیو اخلو، نو د y په خاطر موږ تاسو بیا دلته څنګه CN کیورډ لیکو، له هغې وروسته موږ تاسو ایکسټراکشن اپریټر معرفي کوو، له هغې وروسته اوس غواړم y دپاره یوه ویډیو اخلم، نو موږ تاسو د هغه y وریبل نیم موږ تاسو معرفي کوو، اخر کې موږ تاسو سیمیکالن لګوو. کله چې زموږ سره دغه پروګرام کمپایل ان رن کېږي، زموږ سره لومړی د y د x دپاره ویډیو اخیستلی کېږي له کیبورډ څخه، بیا د y دپاره او بیا بالاخره هغه څنګه کېږي جمع کېږي. که چېرې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کوو، لومړی موږ تاسو دلته د ویډیو غوښتنه کېږي، موږ تاسو میسیج نه دی لیکلی. اوس فرض کړئ موږ تاسو لومړی یوه ویډیو اساین کوو 33. اوس دغه 33 ویډیو زموږ سره راغله په x وریبل کې سټور شوله. اوس راځو د y دپاره یوه ویډیو اساین کوو، فرض کړه موږ تاسو د y دپاره 50 اساین کوو. ګورو زموږ سره د x دپاره ویډیو واخیستله شوه، د y دپاره او بیا هغه زموږ سره جمع شول، بالاخره موږ ته په سکرین باندې د هغوی کومه جمع چې وه یا مثلا د هغوی اډیشن چې وه هغه زموږ سره ترسره شو او موږ ته په سکرین باندې وښویلی شو. اوس فرض کړئ چې مثلا زه دلته د پروګرام یو څه نور هم ډاینامیک و، فرض کړئ زه دلته لیکم، کله چې دا پروګرام زموږ سره رن شي زموږ سره ته یو میسیج ولیکلی شي چې مثال انټر ټو ویډیوز، یعنی زموږ سره د یو میسیج دلته ډسپلی شي. کله چې دغه میسیج ډسپلی شو، له هغې وروسته زموږ سره یو بریک لاین هم زموږ سره بریک شي، یعنی زموږ سره د لومړی دغه میسیج ډسپلی شي، بیا د زموږ سره د x لپاره ویډیو واخیستلی شي، بیا د y لپاره ویډیو واخیستلی شي، بیا د اخر کې زموږ سره یو میسیج ډسپلی شي، یعنی په دې شکل سره د یو میسیج وي. لکه فرض کړئ موږ تاسو په همدغه سی اوټ کې یو میسیج هم ډسپلی کوو، یعنی زه لیکم چې د سم اپ x and y is، یعنی دلته د زموږ سره د x او y ویډیوګانې یو بل سره جمع شي، بیا د موږ ته څنګه شي ډسپلی شي. لومړی د دغه میسیج ډسپلی شي، د هغې وروسته موږ تاسو دغه ویډیو ډسپلی کول غواړو، نو موږ تاسو دغه سټرینګ سره دغه ویډیو څنګه کوو کنکینیټ کوو، نو موږ تاسو د کنکینیشن په خاطر دلته بیا د دغه انزرشن اپریټر څخه موږ تاسو استفاده کوو. یعنی په دې معنا کله چې زموږ سره دغه پروګرام کمپایل ان رن شي، لومړی موږ ته دغه میسیج لیدلی کېږي، کله چې دا میسیج ښکاره شو زموږ سره د x لپاره ویډیو د کیبورډ څخه اخیستلی کېږي، بیا د y لپاره او بیا موږ ته دا میسیج لیدلی کېږي، دا x د y سره جمع کېږي، بالاخره موږ ته په سکرین باندې څنګه کېږي ډسپلی کېږي په دې شکل سره. یعنی کله چې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کوو، ګورو زموږ سره یو میسیج دلته څنګه شولو ډسپلی شولو، وایي چې انټر ټو ویډیوز. اوس موږ تاسو دوه دانې ویډیوګانې څنګه کوو ډسپلی انټر کوو یې. کله چې لومړی ویډیو انزرټ کړله، یعنی 22 موږ تاسو انزرټ کړله، د هغې وروسته به تاسو له کیبورډ څخه انټر بټن پریس کړئ. اوس زه غواړم د y دپاره یوه ویډیو واخلم، فرض کړئ موږ تاسو دلته لیکو چې 33، بیا موږ تاسو دغه د کیبورډ څخه انټر بټن پریس کوو، ګورو زموږ سره دلته یو میسیج هم ډسپلی شولو، د سم اپ x and y is 55. یعنې په دې شکل سره تاسو کولی شئ د کیبورډ څخه ویډیوګانې واخلئ. اوس فرض کړئ موږ تاسو دغه پروګرام دوباره څنګه کوو کمپایل ان رن کوو،
دا ځل زه راځم د کیبورډ څخه د ایکس لپاره شپږ او د وای لپاره مثلا واو یې موږ تاسو انسرټ کوو. ګورئ موږ تاسو د کیبورډ څخه یعنی هر ځل د پروګرام پر رن کېدلو سره موږ تاسو مختلفې ویډیوګانې د دې لپاره موږ تاسو اساین کولای شو. نو په دې شکل سره د ډیټا د انسرټ کول په خاطر موږ تاسو د سی ان ابجیکټ څخه موږ تاسو استفاده کولای شو. په دې شکل سره هم تاسو کولای شئ چې د یو سی ان ابجیکټ په ذریعہ په یو ور باندې هم د ایکس لپاره تاسو ویډیو واخلئ هم د وای وریبل لپاره. یعنی دلته موږ تاسو د ایکس لپاره یو ویډیو واخیستله که چیرې غواړئ د وای لپاره هم یو ویډیو واخلئ نو د دلته بیا ایکستراکشن اپریټر تاسو معرفي کوئ بیا وروسته تاسو وای وریبل معرفي کوئ. یعنی په همدغه یو سټیټمنټ کې موږ تاسو د دوه وریبلو لپاره په دې شکل سره ویډیو اخیستلی شو. نو که چیرې موږ تاسو دغه کمپایل ان رن کوو لومړی زموږ سره یو میسیج لیدلی کېږي انټر ټو ویډیوز پارس کې موږ تاسو دلته د ایکس لپاره 50 اساین کوو بیا د وای لپاره مثلا موږ تاسو 70 اساین کوو بیا زموږ سره هغه جمع کېږي بالاخره موږ ته په سکرین باندې ډسپلی کېږي په دې شکل سره. نو په دې شکل سره تاسو کولی شئ له سی ان او سی اوټ ابجیکټ څخه استفاده وکړئ. یعنی سی اوټ زموږ سره د ډیټا د ډسپلی کولو په خاطر استفاده کېږي همدا شان سی ان چې دا زموږ سره د ویډیو د انسرټ کولو په خاطر استفاده کېږي. دا زموږ سره چې یو انټیجر ویډیو موږ تاسو واخیستله د کیبورډ څخه پارس کې زه غواړم چې کله چې زموږ سره دغه دوه ویډیوګانې جمع شوي او په خپل منځ کې د هغې وروسته موږ ته یو بل میسیج ډسپلی شي تر څو په هغې کې لیکلی وي چې مثال انټر یور نیم پارس کې په هغې کې زموږ سره دغسې یو میسیج ولیکلی شي چې په هغې کې موږ ته یو میسیج ولیکلی شي چې انټر یور نیم له هغې وروسته موږ تاسو د نیم په خاطر له کیبورډ څخه یو نیم موږ تاسو واخلو او بیا د زموږ سره په سکرین باندې ډسپلی شي. یعنې کولی شئ تاسو د سی ان په ذریعه یو سټرینګ ویډیو هم څنګه کوئ له کیبورډ څخه واخلئ. لکه فرض کړئ زه راځم دلته یو د نیم په خاطر یو کیورډ البته یو وریبل موږ تاسو معرفي کوو چې هغې ډیټا ټایپ زموږ سره څه وي البته سټرینګ وي. موږ تاسو لیکو چې سټرینګ نیم دغه نیم وریبل موږ تاسو ډیفاین کړلو. زه غواړم دغه نیم موږ تاسو دلته نه اساین کوو غواړم چې د کیبورډ څخه د یو نوم زموږ سره واخیستلی شي. نو موږ تاسو لیکو چې د کیبورډ څخه د ویډیو د اخیستلو په خاطر موږ تاسو سی ان ابجیکټ معرفي کوو بیا هغې وروسته ایکستراکشن اپریټر لیکو له هغې وروسته کوم وریبل کې چې ته دغه نوم سټور کوې د هغې وریبل نیم موږ تاسو معرفي کوو. دا په دې معنا چې زموږ سره په د نیم وریبل لپاره یو نیم موږ تاسو د کیبورډ څخه اخیستلی شو. زه غواړم چې دغه نوم د زموږ سره په سکرین باندې دوباره څنګه شي ډسپلی شي د هغې سره مثلا زه یو میسیج هم لیکم چې یور نیم از دغه نیم وروسته دی زموږ سره هغه نیم کې کومه ویډیو چې موږ تاسو سټور کړې د هغه زموږ ته څنګه چې ډسپلی شي موږ تاسو هغه په دې شکل سره معرفي کوو چې نیم یعنې لومړی زموږ سره دغه میسیج ډسپلی کېږي بیا زموږ سره دغه ایکستراکشن اپریټر موږ تاسو لیکو په نیم وریبل کې کومه ویډیو چې سټور شوې د هغه زموږ سره څنګه کېږي ډسپلی کېږي. نو کله چې موږ تاسو دا کمپایل ان رن کوو لومړی زموږ سره دوه ویډیوګانې اخیستلی کېږي یعنې موږ ته یو میسیج څنګه شو ډسپلی شو فرض کړئ زه لیکم د ایکس لپاره 22 44 د وای لپاره موږ تاسو انسرټ کوو بیا زموږ سره دا جمع شوي بیا موږ ته یو بل میسیج دلته څنګه شولو ډسپلی شولو وایي چې انټر یور نیم دلته موږ تاسو انډلاین منیپولیټر نه دی لګولی یعنې موږ تاسو لاین نه دی بریک کړی دغه میسیج هم زموږ سره پاس میسیج کې راغلو. اوس موږ تاسو فرض کړئ یو نوم موږ تاسو معرفي کوو فرض کړئ انټر یور نیم دلته موږ تاسو احمد په نامه یو نوم موږ تاسو انسرټ کوو د سی ان ابجیکټ په ذریعہ بیا موږ تاسو انټر پریس کوو ګورو زموږ سره یور نیم از احمد یعنی موږ ته هغه نیم څنګه شولو ډسپلی شولو. دا په دې معنا چې موږ تاسو کولای شو د سی ان په ذریعہ هر ډول ډیټا چې وي هغه انټیجر وي کریکټر وي پلوټ وي یا مثلا سټرینګ وي دغه ډیټا موږ تاسو انپوټ کولی کیبورډ څخه همدا شان د سی اوټ په ذریعہ موږ تاسو کولای شو هر ډول ویډیو موږ تاسو هغه سټرینګ وي انټیجر وي پلوټ وي کریکټر وي هغه موږ تاسو د سی اوټ ابجیکټ په ذریعہ څنګه کو ډسپلی کو په سکرین باندې. نو دا زموږ سره سی ان او سی اوټ هله دا زده کړې به مو تر بیا د پامان